ارواخا ډاکټر صاحب شاه صابر صاحب ویلي دي چې څه د جلوس څه د جلسې څه د غزا شهیدان څه د جلوس څه د جلسې څه د غزا شهیدان مونږ بې هنره پښتنو سره بلها شهیدان. نو زه به په دې موقع باندې دغه یوه خبره وکړم چې زمونږ دغه شهدا او غازیان دا د نور زیات نه شي. دغه سلسله د خدای پاک ودرېږي، دا وطن د په امن وي، که هغه زمونږ پولیس وي، که زمونږ عام خلک وي، د هغوی په مرګ باندې مونږ خواشیني کېږو، خفه کېږو. ارواخا ډاکټر صاحب شاه صابر صاحب ویلي دي چې څه د جلوس څه د جلسې څه د غزا شهیدان څه د جلوس څه د جلسې څه د غزا شهیدان مونږ بې هنره پښتنو سره بلها شهیدان. نو ملګرو، نن د یوم شهدا په موقع باندې په پېښور کې د خیبر پښتونخوا پولیس لخوا را جوړه شوې غونډه کې شرکت کوو. د شهیدانو پولیسو کورنۍ هم راغلي دي، په دې کې به زمونږ ډېر نږدې ملګري هم وي، د هغوی کشران به هم وي، هغه به پکې هم وګورو. نو دغه یوم شهدا درته ښایي، راسره اوسئ. السلام علیکم ګرانو کتونکو، نن 4 اګست دی او د یوم شهدا ورځ ده او په پېښور صدر کې د KPK پولیسو دغه ورځ د لمانځلو لپاره خلک راغونډ شوي وو، موږ هم راغلي وو، دعوت شوي وو. نو زه به په دې موقع باندې دغه یوه خبره وکړم، دا وطن د په امن وي، که هغه زمونږ پولیس وي، که زمونږ عام خلک وي، د هغوی په مرګ باندې مونږ خواشیني کېږو، خفه کېږو. نو څه هم که مونږ دغه ورځ لمانځو، خو زړه هم خفه دی دغې شهیدانو کورنیو سره، د دوی بچیانو سره، د دوی پاتې خلکو سره. خدای دې امن راولي، دا وطن دې په امن باندې وي. دغه پوره خپرونه به تاسو د حیات خان په دغه بلاګ کې ګورئ، زموږ سره اوسئ. I want to have clap for Khyber Pakhtunkhwa Police. जनाबे वाला हमारे शुहदा हमारे लिए बायस फ़ख्र है, लेकिन हमारे गाजी बाज़ औक़ात बड़े और उनके शुहदा के ख़ानदान बाज़ औक़ात बड़े मसले मसाइल होते हैं। जब अपने वो जब इस अवाम की जान और माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए अपनी कीमती जान हथेली पर रख कर फ़राइज़ मनसबी इंजाम देने वाले अपने इलाज मालजे पर ख़ुद अपनी जेब से रकम खर्च करते हैं और फिर उसका मेडिकल बिल पास करवाने के चक्कर में कभी एक दफ्तर कभी दूसरे दफ्तर के चक्कर लगाते हैं। ये गाज़ी और शहीदों की तादाद मैंने बयान की 1982 सर 2017 से इनके बच्चे वो 5% कोटे के पीछे। शहीदों के बच्चों के लिए ये रसूल से 5% होता है, उसके लिए सर हम हुकूमत से रिक्वेस्ट करते हैं जमात मुज़म्मिल साहब के मसला गंभीर हो जा रहा है, इसमें हमारी मदद करें। पुलिस का सलीम मरवत साहब का और स्पेशली IG साहब का जिन्होंने हमें फ्री हैंड दिया कि बेटा अब मैं दावत देता हूँ बड़े एहतराम के साथ मिनिस्टर फाइनेंस मायतुल्लाह खान साहब को कि वो आए और अपने ख्याल का इज़हार करें। خواتین و مستقبل اور
مقصد صفر مليون کے یوم شہادت کہ ہر سال یوم شہداء پولیس کے طور پر مناتی ہے، جس کا مقصد پولیس کے شہداء کو خراج عقیدت پیش کرنا ہے۔ پولیس کے شہداء ہمارے حقیقی ہیرو ہیں۔ یہ زندہ قوموں کی نشانی ہے کہ وہ اپنے ہیروز کو کبھی بھولتے نہیں اور ان کی قربانیوں کو ہمیشہ یاد رکھتی ہے۔ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پولیس فورس نے قربانیوں کی جو داستان رقم کی ہے وہ تاریخی اوراق میں سنہرے حروف سے لکھی جائے گی۔ آئی جی صاحب نے راشن الاؤنس اور دیگر ایشوز کو ریفر کیا۔ راشن الاؤنس کو بڑھانے کی تجویز پر صوبائی حکومت ہمدردانہ غور کر رہی ہے۔ اسی طرح 5% کی کوٹے کی بھرتی میں جو مسائل درپیش ہیں ہم متعلقہ محکموں سے رابطہ کر رہے ہیں تاکہ زمین کی فلاح و بہبود کے لیے 5 ارب روپے کا فنڈ انڈاؤمنٹ فنڈ قائم کرنے کی منظوری دی ہے۔ یہ ایک ون ٹائم گرانٹ ہوگا جس سے سالانہ تقریباً 1 ارب روپے کی آمدن ہوگا۔ اس آمدن کو پولیس کی فلاح و بہبود کے لیے خرچ کیا جائے گا۔ مجھے امید ہے کہ اس فنڈ کے قیام سے فورس کی فلاح و بہبود میں خاطر خواہ مدد ملے گی اور پولیس کے مورال کو اونچا کرنے میں مدد ملے گی۔ میں آخر آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ والسلام۔ خیبر پختونخوا زندہ باد۔ آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ جو بھی ڈیلیگیٹس آئے، اسپیسیفکلی ہمارے جتنے بھی مہمان گرامی بیٹھے ہوئے ہیں ان سب کا شکریہ۔ جی ګرانو ملګرو، د یوم شهدا په حواله باندې دغه تقریب تاسو وکړو. زه باوري یم چې دغه غونډه د ستایلو هم وړ ده او چې دا ټول په ګڼ تعداد باندې چې پولیس راغلي دي د دې صوبې د خیبر پختونخوا، خو بیا هم دغه خبره کوم چې خدای دې په دغه وطن کې امن راولي او خدای دې په ټولو عام خلکو باندې هم او په دغه پولیس فورس باندې هم ورحمېږي چې دا وطن په امن وي. بس یو الله نه سوال کوو د امن او تاسو د راتګ لپاره